د پښتونون ټلویزیون تازه او مهمو خبرونو ته مو رابولم. ویډیو تر اخره وګورئ. د سیمې او د نړۍ له پیښو په لنډو کې ځان خبر کړئ. درنو کتونکو السلام علیکم، وخت مو په خیر. اشرف غنی ولسمشر محمد اشرف غنی په جاپان کې لوي جاپانی خبرونې سره په مرکه کې ویلي چې که دا ځل ولسمشر شوم له طالبانو سره مخامخ خبرې کوم او دوی هم باید ژوند وکړي. ولسمشر محمد اشرف غنی د نوې امپراتورۍ د تاج په سرولو په مراسمو کې د ګډون په موخه وړ مورز د امریکا له دفاع وزیر مارک اسپر سره تر لیدنې وروسته په 15 ورځنی سفر جاپان ته لاړ. افغانستان خواړه د 500 هیوادونو په خوراکي خوړو کې د افغانستان بولنی د خلکو جوړونه ګټلی او همدار راز اول مقام ترلاسه کړی دی. د معلوماتو تر مخه امریکایي سی ان ان رسنۍ په ورستیو کې د 500 هیوادونو د خوړو په اړه یو راپور کړی چې په ټولو کې لومړی مقام د افغانستان بولنی ترلاسه کړی دی. کندهار د کندهار په سپین بولده کې د ډیورند کرخي سره د افغان ځواکونو او پاکستانی ملیشو ترمنځ نښته شوې ده چې 13 وسلوال او پاکستانی ملیشه ته یې په مرګ ژوبله وخته ده. کندهار کې امنیتي چارواکي وایي چې سپین بولده کې وسلوالو طالبانو او پاکستانی ملیشو په ګډه په افغان امنیتي ځواکونو برید کړی چې د دوی په ځوابي برید کې 13 وسلوالو او پاکستانی ملیشې ته مرګ ژوبله وخته ده. اشرف غنی افغان ولسمشر ډاکټر محمد اشرف غنی د کاناډا لومړي وزیر جسټین ترودو ته په بیا ځلې په عامو ټاکنو کې د بریالي کېدو مبارکي ورکړې. ټاکنو کمیسون د افغانستان ټاکنو په کمیسون کې له بایومیټریکي آلو نه مرکزي سرور ته د ډیټا د لیږد مرکز دروازه له دوو ورځې ځنډ وروسته نن ماسپښین مهال د رسنیو په شتون کې پرانستل شوه. نواز شریف د پاکستان پخوانی لومړی وزیر نواز شریف د سختې ناروغۍ له کبله د لاهور خار سروسز روغتون ته رسول شوی دی. نواز شریف دا مهال د فساد په تور د پاکستان د احتساب ملي ادارې په بند کې دی. تېره شپه نوموړی د همدې ادارې له زندان روغتون ته استول شوی دی. ویل کېږي چې د ښاغلي شریف شخصي ډاکټر ته اجازه ورکړل شوې چې ورسره وګوري او د ډاکټرانو یو جلا ډله هم د هغه پر ماینې بوخته ده. زیمبابوې په زیمبابوې کې روانې سختې وچکالۍ او د څښلو د اوبو نشتون د دې هیواد په هوانګي ملي پارک کې د تیرو دوو میاشتو په موده کې 55 پیلان وژل شوي دي. د دې پارک یو چارواکی وایي وضعیت بوږنوونکی دی او پیلان د وچکالۍ له کبله مري. امنیتي ځواکونو افغانستان د کندوز ولایت سیمه ییز چارواکي مني چې تېره شپه وسلوالو طالبانو په علي آباد ولسوالۍ کې د امنیتي ځواکونو پر پستو ډله ییز بریدونه کړي دي. دوی وایي بریدونه د عرض بیګې سیمې پر یوې پوستې شوی دی. د کندوز د پولیسو د وایان انعام الدین رحماني وایي په دې بریدونو کې دواړو خواوو ته تلفات ته اوښتي خو په دې اړه نور جزئیات نه لري. هند په هند کې د پیسو په بدل کې د بل چا د ماشوم د امیندواري او زیږونې کاروبار په دې وروستیو کې د نویو بندیزونو له لګیدو وروسته لا نور کم شوی دی. کاناډا د کاناډا لومړي وزیر جسټین ترودو خپلو پلویانو ترمنځ څرګند شوی او ویلي دي چې دی د دوشنبې د ورځې په ټاکنو کې بیا ګټونکی دی. نوموړي ویلي د هیواد وګړو د ده په بیا ټاکلو یو پرمختللي پروګرام ته رایه ورکړې.